نعم شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم څنګه چې تاسو پته دا سار مونږه ویډیو کړی و چې زمونږ کسان لګیا دي زمونږ د جبې شهزادي د سورې د پورې د یارو د جبې په دغه رور باندې کار کوي لګیا دي دغه رور په تیر شوي سیلاب کې چې کوم دی مکمل طور خراب شو د ګاډو دپاره د پیاده تلو دپاره بند و الحمدلله عوام چې کوم دی اپنی مدد آپ کې ته دغه رور زمونږ بحال کړو د ټرافیک دپاره اوس ګاډي راغلي دي ولاړ دي زمونږ مشران هم زمونږ سره دي نو په دغه رور باندې به مونږ ګاډي پاس کوو او دغه عوام چې کوم دی د لیډرشپ نه زمونږ چې څومره هم سیاسي لیډرشپ دی څومره هم سیاسي پارټیان دي ډېر زیات ګیله من دی او ډېر زیات مایوسه دي د هغه غټه وجه دا ده چې زمونږ سره بار بار لیډرانو دغه هلته کې د دروغو وعدې کړي دي په دروغو باندې مونږ ته دروغ ویلی شي دي دغه هلته کې لکه څنګه چې دوه هفتې مخکې انجینیر امیر مقان صاحب راغلی او دغه هلته کې دغه ټول کسان په دې خبره باندې ګواه چې زه پخپله د مسلم لیګ کس یم او انجینیر امیر دلته کې راشي وعده وکړي او بیا مونږ کله ډي سي پسې ځو دغه زمونږ مشر دی چې اکبر لالا صاحب دے پخپل تلے دے دو درے پیرے تلے دے داغا سی زمانگا بلی و مشور دے دلتے کی فزرائیم لالا آگا پخپل پا سپین گیرہ بان دو درے پیرال پورے تا تلے دے خواہد دے لیجتا زا اوزا مشندری لے گاما نو حبیب ہم ور تھرہ تلے دے دے سڑیوں پا گیڑیر جات زان کڑوالے دے نو پا داغا وجہ بانی زمانگ چو سمرم دلتے کی کسان دی آگو دا آنے والا انتخابات ناو دا سیاسی دی حلو زلو نا مکمل تاور بائیکاٹ کرے دے لالا سر سے خبر یا بس جی لیڈرانو یو نه زه مطمئن نه یم زه خپل قوم نه مطمئن یم الحمدلله قوم را سره یې کنه د الله په مدد باندې او بیرو سب قوم په مدد باندې کوم یو کار ته تودیږي هغه الله پاکوي د لیډر چې دی هغه هم انسان دی زموږ په شان دی کس دی زموږ په اوټ باندې یو ځای ته وتلی زموږ ولا عزت پور کړی مشر کړی خو اوس مونږ سره په شاړې یو حل شروع کړي نو نور زموږ یو پارټي نه سپورټ کوو وسلام نو دی کې خنادان صاحب تا چې څنګه ویل دی نو زمونږ خو د دې ټولو نه بایکاټ دی لکه مونږ یو کس سره به ستا په دې خبره متفق یو مونږ یو کس له وډ نه ورکو او ستا نه مونږ بالکل چې تا څنګه لکه تا چېرته کې په زندګۍ کې چېرته کشی تا په لاس کې نه واغستې او ته راغلی مونږ سره ولاړې او دا دې ټایمه پورې دا شپږ بجې تا مونږ سره کار وکړو نو دا خبره ده چې مونږ یو کس له مونږ اور نشو ورکولی دا شدی نادان صاحب چې دی دی ماشاءالله دا ښایسته دا لاسونه دا چېرته د کښه یو هله یې چېرته نه وچلولې ورته نن مونږ سره دا کار او دا شپږ بجې دی عجز کار وکړو نو زه تاته دا یو خبره کوم چې زما پلار ولې نه کنه زه غله اور نشم حبیب صاحب سره خبرې کوو چې حبیب صاحب جنو مونږ تاسو چې کومې خبرې وکړې دا زموږ ټولو یو خبره ده دا عوام شکریا ادا کوو او مونږ لیډران په سر ډېر وګرځو یو خبره زموږ داسې راشه